د افغانستان د یوټیوب چینل جان کتن کو سلامونه اونې هیله مې وره نو راغلی یو د جلال آباد ښار کمپونو بازار ته وار تاسو سره کمپونو بازار یو خپل خبرونه جوړه کړې نو په دې خونه کې تاسو مټیا وارو مننه
دې خل 200 روپیه ته لاغره ښه دی ورته خل لپاره
افغانستان ایچ ڈی یوټیوب چینل کتن کو دا زموږ د جلال آباد ښار د کمپونو د بازار خپله خپرونه د لاخ کو خپرونه زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب صفحه کې د ګوګل پر مهال کې دا لري مننه علامه شو په وختونه